سلام په سر کې د خبرونو لانډیز په مسکو کې د افغان چارواکو لشتون پرته د سولې د درخیز ناستې ترسره کیدل له داعش ډلې سره د مبارزې لپاره د سیمې هیوادونو د پام د راجلبولو په موخه د څارګرې ملي ادارې هڅه او د پاکستان په پنجاب ایالت کې د الکولي مشروباتو د څښلو له امله د دیرشو کسانو وژل کیدل نن سه شنبه د مرغومې اومه او د دسمبر وویشتمه نیټه ده. زه نورمر رحماني مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم. روسیې، چین او پاکستان نن د افغان حکومت لشتون پرته په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره په مسکو کې ناسته جوړه کړه. د ملي امنیت شورا سلاکار هغو ډلو سره اړیکې چې د افغان حکومت پر ضد جګړه کوي جواز نه لري او باید د حکومتونو ترمنځ اړیکو ته لومړیتوب ورکړل شي. بل خوا د څارګرې ملي ادارې مشر ټینګار کوي چې دغه هیوادونه باید له دې ډول ناستو چې یوازې خپلو ګټو ته پکې پام کوي ډډه وشي. د چین، روسیا او مسکو چارواکي نن د روسیې په پلازمینه کې راټول شوي وو څو په افغانستان کې د امنیت او سولې پر ټینګښت خبرې وکړي. تر اوسه د دې ناستې پایلې نه دي رسنیزې شوي، خو ویل کېږي د دې ناستې مشري د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال اعزاز احمد چودري کوي. دا په افغانستان او سیمه کې د سولې او ټیکاو په خاطر خاموکه ده. موږ په افغانستان کې له داعش سره د مبارزې په برخه کې ګډو هڅو ته ژمن یو. له دې سره سره چې دې ناستې افغان حکومت نه دی وربلل شوی، د بهرنیو چارو وزارت هم له دې ناستې خوښ نه دی. وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی افغانستان ابهام در مورد اهداف این نشست و عدم هماهنگی با افغانستان در این خصوص را نگران کننده دانسته و از مجاری مربوطه توضیح میخواد. ویل کیږي په دې ناسته کې به د داعش په اړه خبرې وشي او د ملي امنیت رئیس بیا دې خبرو ته یو ډول غیر مستقیمه داسې نغوته کوي. اعتراض شوی دی، هم د وزارت خارجه له لارې، هم د شورای امنیت له لارې، او په دې برخه کې بحثونه هم وجود لري. سطح یې پرې راټیټه شوې ده او مسله په دې برخه کې په داسې یو حد رسېدلې ده چې امکان لري چې هغه هم په آینده کې د دې د ادامې او د دې هغه نه باید مخه ونیول شي. د روسیې ولسمشر تېره ورځ د ټولیز خوندیتوب د سازمان په ناسته کې ویلي وو چې د افغانستان امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ دی. موږ پوهیږو چې د نړۍ د بېلابېلو هیوادونو اړیکې څومره پیچلې دي. تر اوسه هم دا پیچلې ستونزې نه دي کمې شوې. په افغانستان، منځنۍ آسیا او سوریه کې ستونزې د اندېښنې وړ دي. خو د ملي امنیت شورا سلاکار بیا په دې اړه وایي چې نه ښایي د سولې له اړیکو د جګړې د دوام په برخه کې کار واخیستل شي. کله داعش سره د نښتې خبرې وي یا له طالبانو سره د جګړې او یا همداسې له نورو ترهګرو سره، نو په دې برخه کې باید په مشخص ډول له افغان حکومت سره خبرې وشي. بل دا چې له طالبانو او نورو ډلو سره چې سوله نه غواړي، هر ډول خبرې زموږ له نظره مشروعیت نه لري. خو دا ناسته په داسې حال کې جوړه شوې چې ملي شورا تېره ورځ د مسکو ناسته د هیواد په چارو کې ښکاره لاسوهنه وبلله او ویې ویل چې په دې کار سره یو ډول مخالفینو ته د مشروعیت هڅې کیږي. د هیواد لسویل او ختیځ څخه د داعش ډلې لیږد د څارګرې ملي ادارې د موخو د پلي کیدو لپاره ګونګوسوه. د څارګرې ملي ادارې مشر وایي هغه مهال چې هیواد د داعش ډلې لږ وخت سره مخ شو، دوی له دې موقعې د ګټه اخیستنې په ترڅ کې له یادې ډلې سره د مبارزې لپاره د پاکستان، روسیې او ایران پام ځان ته واړوه. ښاغلی ستانکزی همدارنګه د هیواد د امنیتي وضعیت د ښه والي لپاره د امنیتي کړنلارې له جوړېدو خبر ورکوي. سمو د مخکې د ملي شورا یو شمېر غړو، مدني فعالان او سیاستوالو تور پورې کړی و چې ملي امنیت شورا او د ملي امنیت ریاست له ختیځ او سویل څخه د ایشان شمال ته لیږدوي. خو د ملي امنیت رئیس وایي چې دا واضح خورول د دوی د پروګرامونو یوه برخه وه څو د داعش په اړه د سیمې نظر ته بدلون ورکړي. ما شروع کردیم به تبلیغات که دولت افغانستان و قوای خارجی تیار روان میکنه، اینا رو میگیرن به طرف شمال افغانستان. دمی خانه ملت هم همین سوال بالاست. ما چی کردیم؟ ما دلیل دادیم به یکی داد از کشورها که فکر بکنن که والا این میگه راست است و یا به هر شکلی که است. اونا اهداف خود داشتن. روسیه، ایران، دیگه کشورها گفتن که خوب از داعش که خود طالب خوب در است. بیا داعش کمک و چی طالب کمک که جلوی داعش بگیره.
ښاغلی ستانکزي وویل چې دا سیاسي بې ثباتۍ ملي حاکمیت نشتون او یو ډول په هیواد کې دښمن پلوی ذهنیت د امنیتي کړنلارې پر وړاندې خنډ دی، خو زیاتوي چې ډېر ژر به دا کړنلاره تدوین شي. آهسته آهسته با یک استراتژی بسیار منسجم نزدیک میشه، اما این ضرورت به تطبیق داره و به خاطر از اینکه را تطبیق کرده بتانیم، ما ضرورت از این داریم که واقعا هر کدام ما سهم را در موفقیت از استراتژی ایفا بکنیم. نوموړی وایي چې افغان دولت په رواني جګړه کې ناکام دی او ځینې خلک یې د نظام پر کمزورتیا تورن کړل. برای از اینکه حساسیت های در جامعه وجود داره، رقابت های در جامعه وجود داره و این رقابت های ما باعث از این شده که ما نظام سیاسی خود هنوز هم تضعیف بکنیم. ستانکزی در نظام په بدنه کې د پنځم ستنې د شتون خبره وکړه او ویل چې دا کسان امارات ته د سفر په پلمه حکومتي پټ رازونه دښمنانو ته افشا کوي. ما باید کشف جاسوسی و ضد جاسوسی را باید تقویه بکنیم تا وقتی که نفوذ عوامل بیرونی را در خواه مسلحه گرفته نتونه، تا زمانی که در دستگاه دولتی گرفته نتونه، تا زمانی که کسایی که ظاهرا علیه یکی از کشورهایی که برای طالبان و مخالفین کمک میکنه گپ میزنن ولی در باطن هر روز دادن دروازه شان ایستاده است، در مقابل از او چی میکنه؟ امنیتی مسئولین وویل چې ملي شورا د سیاسي ګوندونو مسئولین او خلک باید له ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې د انسجام هڅه وکړي او زیاتوي چې یوازې امنیتي برخه له ټولو ستونزو په یوازې سر نشي وتی. د ډیورند د فرضي کرښې په اوږدو کې د امنیتي کمرو نصب کیدل به له وسلوالو مخالفینو څارنه او د هیواد خاورې ته د دوی له راتګ څخه مخنیوی وکړي. د هیواد پخواني پوځیان په دې باور دي چې امنیتي بنسټونه د هیواد له پولو د څارنې وړتیا نه لري او له همدې امله د یادو بنسټونو غواړي چې له پولو د څارنې لپاره امنیتي کمرې نصب کړي. په ژمي کې د وسلوالو د بریدونو کموالی د ترهګرو نوی تکتیک بلل کیږي. ویل کیږي طالبان په دې موسم کې ځینې ترهګر پاکستان ته لیږي څو هلته روزنه ترلاسه کړي او بیا په پسرلي کې نښتې ته دوام ورکړي. پخواني نظامیان وایي چې پاکستان ته د پرانیستو پولو تړل او د دوی د مالي سرچینو مخنیوی یوازنۍ لاره ده چې کولای شي ترهګریزې کړنې کمزورې کړي. راههای عبور و مرور ما زیر کنترول بگیریم، لااقل اگر بسته کده نمیتانیم ولی زیر کنترول بگیریم، اما قسم کلی که حرکت میکنه بدر پاکستان اونو را از بین ببره. ویل کیږي که دا هیواد په سرحدي سیمو کې کامرې ولګول شي دا کار کولای شي په دې سیمو کې د ترهګرو د تګ راتګ مخنیوی وکړي او هم د دوی د راتګ مخه ونیسي. سرحدات افغانستان به هر رقمی که میشه باید د کامره های روزبین و شببین تعبیه شوه و ما به طرف پولیسی برویم که او پولیس تکنولوژیکی باشه. ویل کیږي دا ترهګرو د ځپلو په موخه دوامدار عملیات او د دوی د خوځښتونو مخنیوی هم ډیر مؤثر دي او دا کار کولای شي په پسرلی کې د ترهګرو د خوځښتونو مخه ونیسي. تمام علمی تسلیم شدن ها، تمام گذاشتن پوسته ها، عقب نشینی ها از عدم اکمالات است، اکمالات لوجستیکی و بخصوص غذایی. پښتانه دا د چپا راتلون کې پسرلی کې د طالبانو د خوځښتونو د مخنیوي په خاطر تر دې د افغان ملي امنیتي ځواکونو څه کړي دي. فعالیت های محاربوی را در چوکات عملیات شفق در جاهایی کې قبلا امکان موجودیت دشمن بوده راه اندازی کردیم. عملیات شفق فعلا از یا در چند ولایت آغاز شده، در کندز، ننګرهار، روزګان، بغلان، بدخشان، این بخش عمده از تمرکز عملیات شفق دوم است. بله، مهمه خبره هم په پرمختلل و درنو وسلو د افغان ځواکونو سنبالتیا ده او ډیری پوځي شنن کې وایي پرمختللې وسلې هم د ترهګرو په ځپلو کې له افغان سرتیرو سره ډیره مرسته کولای شي څو ترهګر وځپي. د کورنیو چارو وزیر پیاد وزارت کې کمزورتیا او دندیز ناغړي منی خود دغو ننګونو د حل لپاره د پولیسو په مشرۍ کې د بدلون له رامنځته کېدو خبر ورکوي. بلخوا که څه هم امنیتي بنسټونه وسلوالو مخالفینو ته د درنې مرژوب له لاوختو خبر ورکوي، خو داسې اندېښنې شتون لري چې وسلوال مخالفین هڅه کوي څو په ژمي کې له تبلیغاتو د ګټه اخیستنې په ترڅ کې د راتلونکي پسرلي لپاره تیاری ونیسي. د ایواد امنیتی ځواکونو له لوري په دنده کې ناغېړي هغه موضوع ده چې په ایواد کې د امنیتي ننګونو د زیاتوالي لامل شوې. د همګړۍ کورنۍ چارو وزارت د دې موضوع په منلو سره د مخنیوي لپاره یې له هڅو خبر ورکوي. قدمهای تکتی ما، طولای ما، ولسوالی ما، باز قدمه های قمندانیت های ما که جناب ایشان گفتن که اونا کمکاری داشتن و غفلت وظیفوی داشتن و
مبتلا او بر فساد دست داشتن ما لدی سره سره چې امنیتی او دفاعي ځواکونه دښمن ته د درنو تلفاتو د اړولو ادعا کوي، خو اندېښنه دا ده چې دښمن په دې هڅه کې دی چې په ژمي کې خپل زهرجن تبلیغات ترسره او د راتلونکي پسرلي لپاره ځان چمتو کړي. در فصل جنگی سال 1395 بالای گروه تروریستی بیرحم داعش در جنوب ننګرهار مخصوصا در ولسوالی های پچور و اگام ضربات کوبنده وارد شده. ماشین جنگیان هر از کار انداخته و عملیات فعلا هم کلگ سناتور سیبا خبر داره که عملیات همین اکنون جریان دارد. با فداکاری با قربانی فرزندان اصیل ای وطن و در این تای نو ما دشمن های مردم افغانستان و اهدافی را که انتخاب کرده بودن اونا شکست بردن. د دې ادارو مسؤلین په راتلونکي پسرلي کې د جګړې لپاره چمتووالی له خپلو بنسټیزو دندو څخه بولي او ټینګار کوي چې هلمند دی په کاري لومړیتوب کې ځای لري. خدا بخواهی که بر بهار سال و بتانیم که یک سلسله دستاوردهای بسیار خوبی داشته باشیم، خصوصا نقاط آسیب پذیر ما که مثل قندوز و اروزگان و بعض مناطق دیگی است که در او ساحه که فعلا تعدیدات بیشتر از هلمند است، دشمن از او ساحه بکشه و ساحت را تصفیه کنه و تحت تصرف نیروهای امنیتی بیاید. ملی دفاع وزارت همدار است پر راتلونکو څلورو کلونو کې د واد هوایی ځواکونو له پراختیا څخه خبر ورکوي او ټینګار کوي اجازه به ورنه کړي چې دښمن په واد کې خپل سترو موخو ته ورسیږي. په کندوز کې هغه کس د پولیسو لخوا ونیول شو چې د یوې کورنۍ پر درې انجونو او مور یې تیزاب شیندلی و. د کندوز امنیتي مسؤلین وایي نوموړی کس شپږ کاله وړاندې هغه مهال پر یادې کورنۍ تیزاب شیندلی و چې یاد کس ته یې د خپلې لور له ورکړې ډډه کړې وه. په همدې لړ کې د زیانمنې کورنۍ غړي پر افغان حکومت غږ کوي چې نیول شوي کس ته دې سخته سزا ورکړي. د خزو پر وړاندې تاوتریخوالی او زور زیاتی په نننۍ ټولنه کې جدي ستونزې بلل کیږي. شپږ کاله وړاندې یو کس په کندوز ولایت کې د خپلو شپږو ورونو په مرسته چې د کندوز په بالکل کلي کې د یوې کورنۍ د یوې نجلۍ د غوښتنې یا مرکې د رد ځواب ترلاسه کولو وروسته د شپې ناوخته له خپلو ورونو سره د دې کورنۍ د استوګنې ځای ته ورغلي او د کورنۍ په درې لوڼو او مور یې تیزاب شیندلی دي او د دې کورنۍ پلار یې هم سخت وهلې ډبولی دی. یک شب داخل خانه مشتم رو یک برادرانش وقتی که داخل خانه شد این قسم تیزا پاشی را کرد لطکوب کرد پدر ما بسیار لطکوب کرد باز بر آمدن رفتن باز امو چهار بیادر از طریق پلیس دستگیر شدن خودش فراری بود بسیار زیاد تا شش سال میگن فرار کرد امروز بالاخره دستگیر شدن. دغه انجلی چې اوس خپل ژوند برباد وینی له حکومت څخه دا ډول غوښتنه لري. می شخص بسیار سخت جزا بود امو حالت که سر ما د سر خود از جان بیاره که بفهمه که ما در مدت شش سال چی روزه چی تکلیف کشیدیم. د دې کورنۍ پلار هم له حکومت څخه غواړي چې د دې کسانو جرم ته په کتو سره دوی ته سزا ورکړي. آمده بود به حساب خواستگاری زنانه ما قبل از این قبول نکردیم. آمد برادر خانه سر فامیل ما در آمد سر چهار سه دخترم یا خانمم تیزاپاشی کرد ما را بچنان علت کوب کرد که دمی حالت مرگ برم. پولیس هم ټینګار کوي چې شپږ کاله وړاندې د نوموړي څلور ورونه زندان ته استولي او دغه کس به هم مسؤولې ادارو ته وسپاري څو پر نوموړي قانون پلی شي. او دوی بیا د شپې د دوی کور ته ورغلي وو او په دې ښځو باندې په سیاسرو باندې دوی ټولو تیزاب شیندلي چې عملاً دغه سیاسر یې اوس دلته راغلی دي او دی فرار کړی و دا ډېر وخت فرار و او نن زموږ امنیتي پولیسو دی دستګیر کړی چون دی زموږ سره تحت تعقیب و دستګیر کړی. په څو وروستیو کلونو کې د ښځو پر وړاندې زور زیاتی یوه جدي اندېښنه بلل کیږي، هغه موضوع چې نړیواله ټولنې هم ننګونې بولي او ټینګار کوي چې له شته ننګونو څخه د خلاصون په موخه باید افغان حکومت د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي لپاره یو کره پروګرام تر لاس لاندې ونیسي او پلی کړي. ډېر ژر به په کابل کې د ترکیې په مرسته د افغان ښځو پوهنتون جوړ شي. د لوړو زده کړو وزارت مسؤلین وایي د دې پوهنتون د جوړېدو لپاره مالی سرچینې شتون لري او ډېر ژر به د جوړېدو چارې پیل شي. په همدې لړ کې د میرمنو د حقونو فعالین دغه کړنه د افغان نجونو د ظرفیت کچه په لوړوي کې اغیزمن ګام بولي. د افغان ښځو خبری شبکې نن د ښځو په اړه د ملي والی حکومت د ژمنو د څارنې تر نامه لاندې یوه خبري ناسته په کابل کې جوړه کړه. په دې ناسته کې د لوړو زده کړو وزارت مسؤلینو د ښځو لپاره د یو پانتون د جوړولو په اړه ډاډ ورکړه او زیاته کړه چې د دې پانتون د جوړولو چارې د ترکیې په مالی مرستې به ډېر ژر په کابل کې پیل شي.
و با باور تحصیلات عالی وقتی ما امکان یا زمینه تحصیلات عالی را بر زن افغانستان فراهم میکنیم در واقع توانمند میسازیم. ما مطمئن هستم که وقتی زن افغانستان به تحصیلات عالی داشته باشه و زمینه حضور در دانشگاه داشته باشه مطمئن او خودش میتونه از حق خود دفاع بکنه. پام دی حال که د خزو چارو وزارت د پانتون جوړول د خزو د خونیز کچه د لوړول او پیوړ کول لپاره غوره او مهمه مو قبول. ایجاد پانتون زنان نباید منحصر به یک پایتخت باشد. در ایواز باید یک آغاز باشد برای ایجاد پانتون ها در 33 ولایت دیگر کشور تا باشد دسترسی تمام زنان و دختران به این نعمت تضمین شود. لده ټول سره سره د ولسی جرګې او شمیرغړي د خزو او ماشومانو د زاورونې د مخنیوي قانون تدوین د افغان خزو د شته ستونزو د حل په برخه کې یو ګټور ګام بولي، خو د دې قانون د نه پلي کېدو په اړه اندېښنه لري. هرچند قوانین در افغانستان عملی نشده و تنها قوانین مربوط به زنان نیست، ولی هر قانون دیگه هم که در ساحه تطبیق مشکل داره، باز هم ساختن قانون اولین گام است برای اینکه ما حق ما در قوانین تسجیل شده باشه و بر مبنای از او حق ما دادخواهی کنیم. د خزو د حقونو فعالان وایي چې تل به د ملي یووالي حکومت د مشرانو ژمنې وڅاري او هڅه به وکړي چې د ملي یووالي حکومت مشران اړ کړي څو کړې ژمنې په عمل کې پلي کړي. قانون منازار اذیت جنسی باید در سطح عام آگاهی دهی شود و همچنان در سطح حکومت و باید وزارت امور زنان برنامه عمل خود در این راستا طرح بکنه و نهادهای جامعه مدنی، کنشگران حوزه زنان به صورت جدی پیگیری قضیه هست. ویل کېږي د ښځو پوهنتون د کابل د پغمان په تپه کې جوړیږي چې په لومړي سر کې به د زرو محصلینو گنجایش ولري او ښځې به په څلورو تحصیلي برخو کې په دې پوهنتون کې زده کړې وکړي. په روان کال کې په ننګرهار کې د زیتون تولیدي کارخونې هیڅ ډول تولید نه درلود. په ننګرهار کې د کانال ریاست مسؤولین د دې کړنې لامل د نامنۍ پراخوالی او په دې برخه کې د بودجې نشتوالی بولي، خو ټینګار کوي چې ټاکل شوي په راتلونکي کال کې په یاد ولایت کې 12 تنه زیتون تولید شي. د ننګرهار د کانال لپاره د بودیجې نشتون او د فارم د کانالونو په شاوخوا سیمو کې د امنیت خرابوالی د دې لامل سوی څو د یاد ولایت د زیتونو د تولید کارخونې په روان کال کې محصولات ونه لري. په ننګرهار کې د زیتونو له قلمو څخه د څارنې او ساتنې مسؤولین وایي په څه باندې 1300 هکټاره ځمکه کې د زیتونو څه باندې 100 قلمې کرلې دي او که له هغې څخه په سمه توګه ساتنه او څارنه وسي نو د زیتونو تولید به ډیر سي. سږ کال تقریبا 1500 سره زیتونو کرمو په شاوخوا کرلی دی چې د هغې نتیجه هم تاسې ګورئ تقریبا انشاءالله د 80% څخه لوړه ده. په همدې حال کې د زیتونو د کارخونې مسؤولین وایي په روان کال کې دوی ته د زیتونو خامواد په واک کې نه دي ورکړل شوي. دوی ټینګار کوي که په ټاکلي وخت د زیتونو خامواد دوی ته ورکړل سي نو کولی سي تیل او د زیتونو اچار بازار ته وړاندې کړي. سل فیصده ډاډ ورکوم چې که د روسانو د وخت په وخت کې چې څومره تولید لوړو نو که هغه حتی موږ ونه رسېږو نو کم به نه وي. دا څلور وړ عملي ترسره شوي انشاءالله راتلونکي کال لپاره پوره امیدوار یو چې کافي اندازه یعنې 1200 ټنو په حدوداتو کې تولیدات ولرو. لبل لوري د ننګرهار د کانال مشر هم مني چې په سږ کال کې د زیتونو کارخونې تولید نه درلود، خو وایي په راتلونکي کال کې به نږدې 1200 ټنه زیتون په یاد ولایت کې تولید شي. کچیر په موږ ته تیر کال بودجه را کړې وه سږ کال به موږ زیتون ډېر زیات وی، خو شکر د الحمدلله سږ کال موږ ته 10 میلیونه بودجه را کړې ده چې موږ په کافي اندازه تقریبا د 130-200 ټنه پورې سپینه سره لرو، همدارنګه تور سره موږ لرو، شاخشبي موږ فیرنه باندې روانه ده. د دونی ورلډ سې څه باندې زر کسانو د ننګرهار د زیتونو په کارخونه کې کار کاوه، خو اوس 22 مسلکي او 3 مامورین په یاده کارخونه کې په کار بوخت دي. ځوانانو ته به د سیاست په برخه کې په علمي ډول زده کړې ورکړل شي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت مسؤولین وایي د ځوانانو د نواندیش بنسټ په همکارۍ د ښوونیز حکومت بهیر رامنځته شي. د ښې حکومتولۍ د پروسې لپاره نن د رئیس ښوونیز حکومت جوړیږي. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت نن د افغانستان د نواندیشو ځوانانو له سازمان سره یو هوکړلیک لاسلیک کړ چې د دې هوکړې پر بنسټ به ښوونیز حکومت جوړ کړی شي. ځوانانو په دې روزنیز په حکومت کې به د ځوانانو جمهور رئیس وي، د هغې کابینه به وي او دوی به د حکومت په اړه، دوی به د افغانستان د راتلونکي په اړه او د ځوانانو د ښه راتلونکي په برخه کې خبرې اترې کوي. په همدې حال کې د دې سازمان رئیس وایي د نن د رئیس ښوونیز حکومت جوړول د اوسني نظام د دوام په موخه دی. تعداد هم این گونه شایع پراګانی میکنن کې شاید حکومت موازی باشه. ما میگیم حکومت جوانان یک حکومت شبیه سازی است و در صدد استحکام تداوم نظام ریاستی مطابق قوانین نافذه کشور به قانون اساسی افغانستان است.
د یادونه ورده چې نندارایز خونیز حکومت د ریاستی نظام سره ورته دی او وړاندې له دې د ځوانانو نندارایز خونیز پارلمان هم د اطلاعات او فرهنګ وزارت لخوا جوړ شوی. د اطلاعات او فرهنګ وزارت مسؤلین تلویزیونی شبکو ته خبرداری ورکوي چې ډېر ژر دې د خپل فعالیت جواز ترلاسه کړي. د یاد وزارت سرپرست چینان د مشعل په نوم د یوې خصوصي رسنۍ د پرانیستې په مراسمو کې خبرې کولې. وی ویل که تلویزیونی شبکې په دې برخه کې ناغړي وکړي له دوی سره به قانوني چلند وشي. بلخوا د ولسي جرګې او شمېر غړي له حکومت څخه غواړي څو د اطلاع رسونې په برخه کې دې له رسنیو سره هر اړخیزه همکاري وکړي. نړیوال خبرونه تر ځنډ وروسته. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. د پاکستان په پنجاب ایالت کې د ټیټ کیفیت لرونکو الکولي مشروباتو د څښلو له امله دیرشو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او شپېته نور ناروغان دي. په پاکستان کې روغتیایي چارواکو ویلي دغه الکولي مشروبات په کور کې جوړ شوي وو او په یوې میلمستیا کې ترې ګټه پورته شوې. د پاکستان د روغتیایي چارواکو په خبره د یو شمېر کسانو روغتیایي وضعیت نازک دی. په تور سیند کې نن د هغې الوتکې تور بکس موندل شوی چې د روسیې په دفاع وزارت پورې تړاو درلود. د روسیې دفاع وزارت په ډاګه کړي چې پلټونکي ډلې هڅه کوي څو دویم تور بکس هم ومومي. دغه الوتکه دوه ورځې وړاندې د ناڅرګند دلیل له امله د رادار له کرښو لا درکه او تر هغه وروسته ټوټې په تور سیند کې وموندل شوې. په ترکیه کې نن د هغو کسانو محاکمه پیل شوه چې په ناکامه کودتا کې په لاس لرلو تورن دي. د راپورونو له مخې نن د پولیسو 9 پخواني چارواکي د ترکیې حکومت د نسکورېدو او د ترهګرو ډلو د غړیتوب په تور محاکمه شول. څارنوالانو د 20 کسانو لپاره د ابد حبس غوښتنه کړې. د ناروې، سویډن او ډنمارک په یو شمېر برخو کې د توپان له امله زیانونه رامنځته شوي دي. د راپورونو له مخې دغه توپان د یاد هیواد په ساحلي سیمو کې د 10 په ارتفاع سره د سیند څپو لامل شوی او د دغو درې هیوادونو په ګډو اوبو کې بیړۍ له خنډ سره مخ کړي دي. تر اوسه د دې توپان د احتمالي مرګ ژوبلې په تړاو راپور شتون نه لري. اقتصادي خبرونه هم شته خو تر ځنډ وروسته. اوس هم تو اقتصادی خبرونه. د نیمروز د زرنج ښار د اوبو رسونې شبکې د لومړنۍ برخې چارې بشپړې شوې. د یاد ولایت سیمه ای چارواکي وایي دغه پروژه د اوبو رسونې تر ټولو ستره شبکه ده چې پر جوړېدو یې 22 میلیونه ډالره لګښت راغلی او اوس مهال د هستوګنې په کورونو کې د اوبو میترونو د نصب کېدو لړۍ روانه ده. له کلونو انتظار وروسته د زرنج ښار اوسیدونکي د څښاک د پاکو اوبو څخه برخمن شول. د نیمروز ولایت د مرکز زرنج ښار د اوبو رسونې د سترې شبکې پروژه چې تیر کال یې د تهداب ډبره ایښودل شوې وه د نړیوال بانک د 22 میلیونو ډالرو په مرستې سره تیره ورځ ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. د نیمروز د کلیو د بیا رغونې او پراختیا ریاست سرپرست وایي اوس مهال د دې پروژې د دویمې برخې چارې چې د میترونو ویش او د استوګنې کورونو ته د څښاک د پاکو روغتیایي اوبو رسول دي چې له 90 سلنه څخه ډیره دغه برخه بشپړه شوه. وصل میترها خانه به خانه کارشان امروز عملا شروع شد و در حدود 50 متر تایمی هفته نصب شده و این بخشی از پروژه شبکه آبرسانی است که در پیش طرح دیزاین شده. بلخوا د نیمروز سیمه ایز چارواکي وایي اوس مهال د دې ولایت په مرکز کې د 150 متره په لوړوالي او د 1500 متر مقاب اوبو په ظرفیت سره د څښاک د پاکو روغتیایي اوبو د یوې سترې ذخیرې د جوړولو چارې روانې دي. از این آب استفاده بکنن و میترهای خود نصب بکنن. هر قدر که عجله بکنن با من از زود شیزان های آب جا نصب میشه و از آب صحی که از خلایفت ما دیگه استفاده خود کردن. ویل کېږي چې د نیمروز ولایت د اوبو رسونې شبکې په بشپړېدو سره به د زرنج ښار ټولو اوسیدونکي او شاوخوا کلي د دې شبکې د څښاک د پاکو روغتیایي اوبو څخه برخمن شي. او د پای خبر دا چې د سوداګرۍ د انډول لپاره د اغیزمنې کړنلارې نشتوالی په هیواد کې د سوداګریز وضعیت د کړکیچن کېدو لامل شوی. د سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي لا هم افغانستان 95% واردات او یوازې 15% صادرات لري. د سوداګرۍ وزارت هم په حکومتي بنسټونو کې فساد او باج اخیستنه د سوداګریزو فعالیتونو پر وړاندې ستر خنډ یادوي.
د ایواد مهم اقتصادي او سوداګریز بنسټونه دلته په سوداګرۍ کې اسانتیا او د ولایتي تشبثاتو د ایجنډا په لړ کې د چوپړتیا او د وړاندې کولو ترنامه لاندې په کابل کې ناسته جوړه کړې ده. د دې ناستې موخه د سوداګریز پراختیا لپاره د حل لارو لټول او په مرکز ولایتونو کې د سوداګرو په وړاندې د ستونزو لمنځه وړل دي. یکی از اهداف کلان افغانستان کاهش وابستگی افغانستان برای ترانزیتي شرق و جنوب کشور می باشد. خو د سوداګری او صنایعو خونی مسؤلین په اوسنی وخت کې په یواد کې سوداګریز وضعیت د اندېښنې وړ بولی او ټینګار کوي که د غیر قانوني اخاذیو د مخنیوي په برخه کې د ولسمشر فرمان عملی سي نو د سوداګرو د ستونزو یو لویه برخه به حل سي. تمام اخاذیهای که غیر قانوني سوال باید بررسی شوه چقدر از این بجاز بیمورد است اونا را ته یک فرمان از بین خواهند برد که در نتیجه تجارت خود بدون جنجال. ویل کیږي چې په حکومتي ادارو کې د اداري فساد شتون بل ستونزه بلل کیږي چې په یواد کې سوداګریز راکړې ورکړې ته جدي زیان رسولې دي. کرد وزارت تجارت و صنایع به عنوان نهادی که تمام سکتورهای اقتصادی افغانستان بخصوص بخش تجارت و صنایع را که باید از آدرس حکومت مدیریت بکنه و از صدای سکتور خصوصی و نظریات سکتور خصوصی در بدنه حکومت در مرکز و بلاحت نکاس بده و از اونا دفاع بکنه مطابق ماده 10 و 11 و 13 قانون اساسی. اونوت نهادها را ما در چوکات تشکیل جدید آوردیم. اقتصادی بنسټونو د مسؤلینو په وینا په اوس وخت کې د بیلابیل حکومتي ادارو له لوري 12 ډوله اخاذی لا خصوصي برخې اخیستل کیږي چې له ډلې 6 ډوله اخاذی په بشپړ ډول غیر قانوني دي. د اقتصادي خبرونو پای اوس هم د کابل په بازارونو کې د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیې. او په پای کې د هوا په اړه کلیز معلومات. خبری ټولګه همدومره و خاده و بریلی اوسئ.